ما تک زما پلار کتاب اغسته زخپل استاد د کتاب په مغز او مقصد پوی کړم نو سرنګ چې د پلار حق می ده د قرنګ را باندې د پلار او د پیر او د مرشد حق ده ان شاء الله. دلیل سده مولانا صاحب ځان نه لګي چې پلار مقام دې لاندې کو د استاد مقام دې اوچت کو. نه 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 خطا شوی ما خو نقل کو زما عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ میں د سرداری کونین دربار تر آگے سلام کی السلام علیک یا رسول اللہ ورتوی زما دی پر عبد کائناتو قسمویا د اللہ حبیبا چپ مادوم رگران لاس کی تورنی ولی وا ورتوی عبداللہ بالکل شخصت دے نا پتا گرانی ما پتور دی پلاس کے او پٹنی ولی دا پتور باندی سکے ورتوی اید اللہ حبیبا پدی تور باندی دا پلار سر قلم کمتا تے روڑ ما ورتوی عبداللہ دا پلار سر ما تمروڑا ولی روڑے اور تو یا رسول اللہ ستا دشمن دے ما تتا زما رب را پی جندل ہے دے او اید اللہ حبیبا واللہ ستا پخپو کی ازار ہاں پلارون پلاران با قربان کما دا تعلیم مالا چا رکو تارا کرے یا رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ پیغمبر علیہ السلام صحابو زان تپ ارچا باندے محبوب او نگنلو محبوب میں او فرمائل دا زمونگ نہ ندے دا دا کامل ایمان خاون ندے دا دا کامل ایمان خاون دا ندے چہ دے ما زان تا دا پلار او دا مورنا نما تا زما استاز زما مرشد زما مشر عقیدہ دا قرآن و سنت خود لی دا نسیبا مولانا سے بیلی وی کستا سے خیلی وی دا مولین ندی وی دا بازی پیر پرس مولین داوی اخترنو کی پیرانو تزی استازانو تزی علکہ وی دا پچا پکی راوستی وی آو بے او خاندی وی آو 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 وی دا گورا ابراہیم علیہ السلام آغا نمرودیان چرالن وی اغیم بوتانو ترالی تا خدای دی پالوا مورکن سب در تویم زان لازی در تا ہدایت نصیب کی خستا تعبیر اگا تعبیر دے دے یو مولا سے بود امی خبر آوا تازی خوخیل ما در تکڑیم دا غالبن یو مولانو ارچا ویلی در روی مولا دے ارچا سر مناظرے کئی اور دیر خط تقریر بہترین مدلل انداز کے یو بدماش سڑے واغا وردلی مر استاس مولا بسی او علم بسی ما تیرا مقام وقتی شاگردان و ترالی ولی استاجی وی آوی یرا ادھا کلی بدماش اخو مولا نده وی زم مولای ما تا سر مناظرہ کئی ام مولانا سی بطل رازی اللہ بوا لیکن دا اللہ رازو کی دیشی تسی خبر اغتا معلومی ما تا نہیں معلومی او کاللائی دا ہدایت ذریعا او گرزی رازی چلار شو بچے اس خبرانا علماء اڑیر لری سوچے خواہ عالم قسم دے مونگ بازی خبری تعبیر یو شانوی دے خلق بل شان تعبیر مونگ تا دی اللہ مونگ بخط تعبیر کو خواہ تاسی بد تعبیر مکو یہ خبی دارا سے مولانا سے سرد شاگردان در آرے امی ورطا وی کم دے کی مناظرہ کو ابدماش ورطا ویلی ستا کم دے خوخی صاحب چستا ملگری ڈیروی تپ خوش آلائی بس ورے مولا سے ورا زما استا مناظرہ با مخام خبری بھائی آگے ویل دے رکھا تھا مولانا سے بزرگ کر رہے بل چھو خدای سڑے خو اسے بورے بدماشان و مشروع اس کو مولا دے تسر بس سکم دا بس تب سنگ مناظرہ مولانا سے دو رکھا تھا مون بم کرے دا اللہ دے یری چھو خدای اس میں دے مناظرہ کامیاب امیان امخ کے گو شرمی دلے خو اللہ دے مل شرمیاب اے مولا سے وہ بلنے تب راغ مقتدی ورطا ہے استاذ علیہ ولد ابراہیم آدم علیہ السلام زوی چکم گڑ علال کڑے ہو قربانی چکڑے ہو اگب رب کو تورو کو سپینو کو سرو نا اگا مولی سے ورطا ہے ما صدر امین بیل کڑے چو تور دے کو سر دے کو سپین دے اگر نور امین تو خاندر آئی مولا پاکی پیل شو خا وی بجگر مولی سے بیلو چا اگب رب دلوی دا پتہ لگی مولانا سے اگر وردن مالا سب پتہ لگی خوبی جگر مولی سے پتہ چی برک دے بس برک دے ندا امیان بیا خان دی مولانا سے برتوی رازم مناظری تا بس توایا وی سبا زموستا مناظرہ دا وی نن تیارم
مولانا صاحب الله رنگ سے اور شوہدا خوڑے بلا دے بچے تیار بس تو کلپ خدے نو بس داسے اخوام داسے مخامخ میرا و خلق ناز دی مولانا صاحب نے تپوس کئی چھ مولانا صاحب مناظر پو اشاروں کے او کپ خبرو کے مولانا صاحب سوچو کو چراش اشاری خدی کپ خبرو شوا سے نا چھ پیل میں نکی ولہذا صاحب پو اشارو و مناظر شروع کو ولوی سوال کو مولانا صاحب مولانا صاحب ورتا گوتا دا سکڑا وے او امی کا کا وے جواب را کا امی کا کا ورتا لاس تاس گوت دو اونی ولے ورتا وی مولانا صاحب جواب دی والا مولانا صاحب حیران دی واللہ سڑے خود کمال نہ ڈک دے جوابی صحیح را کو شاگردانو توی بالکل جواب صحیح دے وی خواہ امی کاکا نورم خوشانے سے چکارو شو رہا ہے اور توی مولانا صرف دویم جواب سوال کو چی جواب در کو ما مولانا صرف ورتوی لاسی ورتا داسی اونی ولو پینزگوتی ورتا کلاو کری امی صاحب ورتا لاس داسی سکو داسی برابر ورتا او خزولو گوری مولانا صاحب مولانا صاحب ورتوی بچی اللہ دی پتا رحمو کی بہتری جواب دے راو اے شاگردانو دا کمال نہ ڈک دے امین دے دا علم خزانہ دا ما داسی دویم جواب سوال کرے دے تک جواب راو بے ورتوی دریم سوال دے کوا مولانا صاحب دے جبن انڈر آواغستا انڈر آواغستا دے چرگی انڈا نا دا اگئی داسی و تونی ولا امی کاکا دا دے انڈ جواب راکا اگئی جب تلاس کو دے پیس گنڈے دے جب نراویس تلا ویل مولانا صاحب دا دے جواب دے دا دے پیسی ورت داسو خزولو مولانا صاحب ورت ویلی بالکل بچیا ستا فهم ستا معلومات ما امنل چپ اشارات کی دمر اخیارے تا سر بنور معلومات سنگئی بس بالکل ٹک شو بچیا تا اگٹلا او ما بیلا مولانا صاحب چروانے دلو طالبان دلا سونی اولو مولانا صاحب داس ما ملوا تا داسی اگر داسی دو گتے تا لاس داسی کو اگر داسی اکڑل تا انڈر آویس تا اگر پیس گنڈر آویس تو یہ خبر ختمہ ورطویلے او ہو ہو امیو خو بلا امیو امیو خو بلا امیو مولانا صاحب سرنگا وی ما ورطویل چھ اے صاحب اللہ یو دیں دا مولانا تعبیر تا گورا وی دی امی کا کارا تول چھ جناب محمد الرسول اللہ بمور سرمانی دا امی جواب داو چھ مولانا صاحب یو آزی پا اللہ منلو کار کی گینا گوتے دا سکڑا راتے اول چھ جناب محمد الرسول اللہ بمانی طالبان ویلو یا حریر بلاو اے مولانا صاحب تاورتا گوتے دا سکلاو وی او بچیا ما ورتا ویل چھ پنج بنا دا اسلام پنز دی وی دراتا ویل چھ زما ور باندی مضبوط ایمان دے وی ما دنیا گول اللہ پیدا کرے دا اگی جب تلاس کو ماتے دا پیس گنڈرا اویس تلا چھ اللہ دا عرص پیدا کری خود طبقات طبقاتی دا پیس دا پاس پانے وی بے پردائی بے بل پانے دس ندا چھ گول دا طبقی طبقی دی یو طبقہ کی اللہ ندا پیدا کرے اگا طالبان ویلی واللہ چی بلا سر اللہ کسی چلار شو امی کاکا نا خلق راتاو دی زیبا او چی امی کاکا خبرو کی خلق او خان دی طالبانو زان زر ور او رسولو چی ور اغلو ور دویلی امی کاکا زمون مولا سب نخو دی لارا خطا کرو خود بھی دی لارا خطا کرو او یر امی کاکا دا تا دا علم چیر دا کرے تالا جی زمون استاد کو تا دا سکڑا او تا ور تا دا سکڑل دا سم مطلب دیو ویلی ستا سی مولا رات ویل چی گورے سمشا ویلی زب در ندا سترگ او باسم وی ما ور تا ویلی چی دا دو گو تیمی گوری تانا با دوار سترگ او باسم دا دا امی تعبیرو دا دا چا تعبیرو
دا د داسې مولا تعبیرو چې د ابراهیم علیه السلام بوتان د وخت د زمانې د قوم د شیخ الحدیث او د شیخ القرآن سره برابر ای. دا ځان له شیخ التفسیر وای. مولانا صاحب شاگردان وای زمونږ استاد خو بله بیله ته لړه کوله، هغه ویل چې ما ویل خدای یو ده، دی ویل چې رسول الله مبارک به ورسره منی. دی وایي نه، ستاسې مولا ویل چې سترګې به درنه وباسم، زه وایم دواړه به درنه وباسم. دا خو بله بلا غره یا می کاکا، تا ته زمونږ استاد داسې وکړه. وایي او ستاسې مولا صاحب ویل چې په دې لاس به درنه سفیړه وباسم. وایي ما ورته ویل دا قابلې سوک ګوري که نه ګوري، دا قابلې سوک ګوري که نه ګوري. طالبانو تندیل کړه سو دا لاس بلا تا ته بیا زمونږ استاد انډه وښودله. وایي ما ورته ویل چې مولا صاحب چا درته دم کې در کړې ده انډه یوازې مخره قبض پیدا کوي، فیض ورسره خوره. دا د امیانو تعبیر دی، دا د هغې مولا تعبیر دی چې هغه په علم باطنی کې حصه نه یې اخیستې، چې د چا په لاس کې بیعت نه یې کړی. هغه سرسری مولا ورته وایي د دې داسې مثال دی چې کلینډر درې ورځې ډریور سره وګرځېدلو، هغه ورباندې مینه راله چې یتیم دی، چې دا بچی زر زر ګاډی یاد کړي، راځه بچیا روډ کولاو دی ګاډي ته کښېنه. چې ګاډي ته کښېنولو داسې یو سو یو میټر چې لاړو کلو میټر سړی خوشحاله شو. داسې یو ورځې بیا ګاډي ته کښېنولو، یو ورځې بیا کښېنولو، بله ورځ ته استاد وایي بچیا ګاډی کور ادرو ګور راو نه باسې. چې ګاډی ادرولو ډریور بیمار دی، سی به ګاډي ته کښېناسو دې دینه خوش کړو. درې پې ماشومان ول، درې پې بوډاګان ول. اوس دا ګناه د ډریور وه که دا ګناه د دې کلینډر وه؟ تعبیر دلته غلط دی. استاد ورته ویلو ګاډی مره اوباسه زما د اجازت نه بغیر. کلینډر چې کښېناستو ظالم تبا قاتل کو ومن یقتل مؤمنا متعمدا ومن قتل مؤمنا خطا فتحریر. اوس دا قتل قتل عمد دی، ځکه ته ډریور نه یو په ورخیجې په ګاډي باندې. دې وجه نه یاد ساتئ، نن هر سړی مفتی اعظم دی، نن هر سړی شیخ القرآن دی، نن هر سړی ته خلق ناست دي. هغه تعبیر کوي صیبا ما یو ځلې ده هغې خبرې اورېدلې، وایي دا څرنګه چې ابراهیم علیه السلام لاړو، وایي دغه رنګ دا د دې پیرانو د دې مشهورو خلقو دا قبرونه داسې ورانول په کار دي. دا تعبیر دی د اسلام. د زینب رضی الله تعالی عنها قبر په شام کې د ظالمانو په بمونو باندې والو زولو، دا توحید دی. اول لا چې دې خلقو ته ټیم میلو شو یا ساتئ ګورئ زه به نه مړ بایما. والله چې دوی د پیغمبرانو د قبرونو بې حرمتي کړو،